سی پرلیار د جهنم یې جهنم لبراسی، سی پرلیار د جنت یې جنت لبراسی. او سی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. بسم الله الرحمن الرحیم. دغه آیتو مطلب هم داسې دی لکه یو سړی سي د خپل زوی د پوهېدلو دپاره ودته یو نصیحت په طور یو واقعه ذکر کړي چې د پلانکي زوی داسې وه چار څه کول، شراب یې چښل، پلانکی بده کا، پلار له کوره ویستلو او له کوره یې بهر کړه او خوراک چښک باندې یې ورته ایښک. یا داسې بله د عبرت په طور چې د پلانکي زوی غلا کا او بیا پلار له کوره ویستلو او بیا یې له ځانه لرې کړ. د دې دا معنی نه وي چې دا پلار و زوی ته کهانۍ بیانوي او صرف د ټیم پاسي دپاره یې ورته تروي. نو دا د دې دپاره ورته بیانوي چې دغه نصیحت هم دی او دمکی هم ده. یعنې زویه که تا چارج څه کول یا د آیس څه کول، تا به هم له کوره باسم او له تا سره به هم زه دغسې کم. یا که تا هم غلا کوله د پلانکي د زوی غوندې بسې او یا به د زه دغسې له کوره وشړم او وبه د دا واقعه د دې دپاره ورته تروي. نو چونکې دلته الله تعالی په قرآن کښې د ځینو هغو خلکو واقعات ذکر کړي دي چې کوم مخکې تر سوي دي بطور عبرت او بطور دمکی. یعنې که نن تاسې وګورئ ستاسې په دور کې هم کارون سته، نو ستاسې په دور کې هم فراغنه فرعونیان سته او ستاسې په دور کې هم حامان سته. دغه معنی نه ده چې لویازې کارون ګرم و او هغه د الله قانون خلاف ورزي وکړه، کفر یې وکړ، له دې بعد کارون ختم نه. په نن سبا زمانه کې هم کارون سته. د نبي علیه صلات وسلام په زمانه کې هم کارون و، خو د هغه نوم ابولهب و، اکایه و، هغه هم د مکې دغسې وزیر خزانه و او کارون هم د فرعون وزیر خزانه و. نو دغه نمونه ظلم په مال او دولت او پیسو کښې چې کوم کارون کولو هغه د نبي علیه السلام په دور کې د هغه اکا ابولهب کولو. نن سبا هم که څوک د کور وي، د کلي وي، د محلې وي، د ضلعې وي، د صوبې وي، د ملک وي، دای وزیر خزانه وي، د مال انچارج وي او له ده سره د ملک امانت یا د کور امانت یا د کلي امانت پراته وي او دای په دو کې لاسوهنه کوي، امانت خرابوي، نو دغه سړی هم بظاهره یې نوم بدل دی خو دغه کردار چې دی ادا کوي دغه د کارون کردار ادا کوي. او دغه نمونه چې کوم مخکې فرعون دی او الله تعالی په دې کې وایي چې ګوره کارون ما 5 کنه نه ایستلو، نو دغسې تا هم 5 کنه نه ایستلی سم، خو دا د دې دپاره درته وایم چې د کارون څنګه انجام بد و ستا انجام به هم داسې بد وي. د کارون غوندې کار مه کوه. او فرعون په مخکې زمانه کښې د موسی علیه السلام په ټیم کښې دا یې د ځمکې باچا تر سوی دی او د په دا حکومت کښې په دا خپل افسري کښې په دا خپل حکومت کښې د ځان ته ډېر څه ویل او ځان یې ډېر پوی بللو او د الله قانون ته غاړه نه ښود. او الله تعالی موږ ته دا واقعه ذکر کوي چې ګوره د موسی علیه السلام د زمانې فرعون مه هم غر کړه. نن سبا هم دغسې فرعونیان سته. نو د الله قانون ته غاړه نه ږدي، که دای د قوم مصر دی، که دای د کلي مصر دی، که دای د صوبې مصر دی، که دای د ملک مصر دی، نو چې هر څوک دی خو د ده په لاس کې اقتدار دی، دای په کرسۍ باندې دی او د ده سره څه عهده ده، خو دای کردار چې ادا کوي د فرعونیت کردار ادا کوي. نو نور خو تاسې پزه نه خو کې له وړوکې سطحې واخلي. نن ته شی له دوکانه وکړه ولده یې دغه دوکان له وروړه او بیا یې پر اړوه چې زه یې نه کوم دا عیب دی پکښې، دغه سړی یې نه کوي او له ځانه لوی فرعون جوړ کړي او دا یې پر تا شی په زور اړوي.
دغه نمونه ستا کچارۍ دي، دغه نمونه ستا دفترونه دي، دغه نمونه ستا ټولې محکومې دي. نو الله تعالی دلته وایي که د کردار د فرعون و لکه څنګه سیمه فرعون غر کړ داسې به تا هم غر کړم. بیا که ته د انسانیت له هرې شعبې سره تعلق لري، که په غټه سطح او که په وړوکې سطح، لکه څنګه چې موسی علیه السلام و کارون ته و فرعون ته و حامان ته دغه نمونه هدایت بیان کړ چې د الله قانون ومنئ. نو دوی د الله قانون ټکراو کړ، پرېښودلو. الله تعالی د دوی انجام بد کړ. کارون یې په ځمکه ننیستلو او حامان او فرعون یې غرق. الله تعالی د هدایاتو دپاره د ژوند د تېرېدلو دپاره قانون پرې ایښی دی او هغه قانون ته وایي قرآن مجید چې موږ تاسې یې تلاوت هم کوو، ختمونه یې هم کوو او د لو دپاره هم قرآن ګرځولی دی. حالانکې د قرآن مقصد د ژوند تېرېدلو قانون دی. نو د نن سبا مسلمانانو دپاره خبره دغه ده چې دای که نبي نه راځي نو قرآن خو موجوده دی او بالاتفاق تمام مذاهب چې څورې مذهبونه دي هغه پر دا متفق دي او دا خبره دوی مني چې قرآن مجید د الله تعالی کتاب دی او د الله کلام دی او د الله قانون دی. په نور شانو کې به اختلاف وي. الله تعالی موږ د لوط علیه السلام پر قوم باندې داسې هوا راولږله چې هغې کنډې اورولې، کنډې یې ویستلې، په ډبرو یې خلک ویستل او مړه یې او ځینو خلکو چې زموږ خبره نه منله پر هغو باندې یو برشنا تنه پندر او یو لوی اواز لا د دماکې غوندې اواز ورا پرېښودو، لیم د اواز وکړه او دوی په تباه او هلاک م او لکه کارون هغه هم په ځمکه ننیستلو او د کارون غوندې خلک او چې څوک د کارون غوندې کار کوي نو الله تعالی کارون هم په ځمکه ننیستی دی خو تاسې هم په ځمکه ننیستلی سم کونې سامسئ. لکه دا پلار چې و زوی ته نصیحت کړ او په دې کې دا خبره راځي چې چونکې الله تعالی خو کارون هم له ځمکې وویستلو، په ځمکه ننیستلو، فرعون یې هم غر کړه او حامان یې هم غر کړ او بیا د پاره هم داسې وایي چې که څوک دغه خوی کوي، دغه کردار خپلوي، پر دغه لیار باندې ځي او زما له قانونه غاړه اړوي، یا زما قانون عملي کوي نه نو بیا به هم دغه کار ورسره کم. اوس که دغه وي نو بیا د انسان په ذهن کې دا خبره راځي چې بیا به الله تعالی به چونکې ظالم وي ځکه الله تعالی یا دغسې نه ده، ظالم زه نه یم بلکې ظلم دوی کړی دی پر خپلو ځانو باندې. فرعون ځان له غلطه لار خوښه کړي، کارون هم ځان له غلطه لار خوښه کړي، حامان هم ځان له غلطه لار خوښه کړي. چونکې چې پر غلطه لار یې غلط ځای له براسي، چې پر لار د جهنم یې جهنم له براسي، چې پر لار د جنت یې جنت له براسي او چې کم کار کوي د هغې مطابق نتیجه به دروځي. که کار بد دی نتیجه به یې بد دی او که کار ښه دی نتیجه به صحیح وي. او دغه نمونه ما ته وایي که ته هم دغسې کار کوې نو تا به هم نه پرېږدم او دا به زما ظلم نه وي، دا به ستا پر خپل ځان ظلم وي. په ځکه ته کردار سم که نو بیا د زه نه خرابوم، د موسی غوندې به د بیا بچت کم او که د کردار د فرعون غوندې و بیا به د غر کم. وما علینا الا البلاغ المبین.